Okay, student, Bismillahirrahmanirrahim. In Zoom topic, there is class 6, subject science, chapter number 2, and lecture number 13. Difference between an animal cell and a plant cell. Then Zoom topic, the difference between an animal cell and a plant cell, yani the plant cell or the animal cell permits ki difference sari. Yani the permits ki mukhtalif wali sari. Plant cell the animal cell na sanga different thi. Plant cell زموږ سره چې کوم دی په پلانټ سیل او په انیمل سیل کې سیل ارګانیلیز چې کوم دی دا موږ مخکې سټډي کړي چې په سیل کې دننه کوم پارټس دي ایگزامپل سیل وال نیوکلیس کلوروپلاست ویکیول دا ټول زموږ سره سیل ارګانیلیز دي په پلانټ او په انیمل سیل کې چې کوم دی په دې دوانو کې دا ارګانیلیز پریزنټ دي خو څه ارګانیلیز چې کوم دی هغه په پلانټ کې شته په انیملز کې نشته د څه ارګانیلیز شیپ چې کوم دی هغه چینج وي نو د څه ارګانیلیز چې کوم دی هغه پوزیشن چینج وي نو هغه کم ارګانیلیز دي کم ډیفرنسز دي په پلانټ او په انیمل سیل کې هغه مونږ نن سټډي کوو دلته موږ درې کالم جوړ کړي دي په یو کې چې کوم دی ارګانیلیز یعنی کم ارګانیلیز چې کوم دی هغه مونږ ډسکس کوو کوم چې تاسو په بوک کې دي انیمل سیل and plant cell لازم سره 3 columns دي اوس فرست نمبر ارګانیلیز چې کوم دا د سیل هغه سیل وال No, but animal cell ki, there is no cell wall and the outer covering is the cell membrane. But animal cell ki cell wall chi kam de da absent wi. But animal cell ki yani the animal cell na chi kam outermost layer wi age ta savai age ta wai cell membrane. Cell wall chi kam de page ki absent wi. But animal cell ki outer layer chi kam de cell membrane wi. نو یو ډیفرنس دا شو چې په انیمل سیل کې سیل ممبرین نه وي اینڈ د سیل وال از د اوټر کورینګ په پلانټ سیل کې سیل وال چې کوم دی د اوټر کورینګ وي یعنی په پلانټ سیل چې کوم دی پلیټ لایک سټرکچر وي د پلانټ سیل او د هغه اوټر لیئر چې کوم وي هغه سوي سیل وال یو ډیفرنس دا شو چې په انیمل سیل کې سیل وال نه وي په پلانټ سیل کې سیل وال چې کوم دی هغه پریزنټ وي څنګه چې مونږ وی چې there is no cell wall and the outer covering is the cell membrane there is no cell wall the animal cell یادوي چې په animal cell کې چې کوم دی cell wall نشته او outer layer چې دی کوم دی هغه cell membrane دی یعنی ټول outer boundary چې کوم دی animal cell لا هغه cell membrane دی and the plant cell the cell wall is the outer covering او په plant cell کې چې کوم outer boundary دا هغه څه دا هغه زموږ cell wall دی The cell wall په plant cell کې present دی په animal cell کې absent دی یو difference دا وشو next چې زموږ سره کومه ارګانیلیز ده nucleus it lies in the center of the cell په animal cell کې که پرس کوم nucleus وګورو نو دا present دی په کوم ځای کې په center کې it is this is nucleus لازم سره nucleus دی او په انیمل سیل کې نیوکلیس چې کوم دی دا په سنټر کې لازم سره انیمل سیل نه په انیمل سیل کې نیوکلیس په کوم ځای کې وي په سنټر کې وي په پلانټ سیل کې اټ از پوشډ ټوورډ د باونډري اف د سیل بیکاز اف د لارج ویکیول اوس په پلانټ سیل چې موږ څنګه وګورو په پلانټ سیل کې چې کوم دی سیل لازم سره پلانټ سیل دی نه پای کې ویکیول چې کوم دی هغه غټ وي د دې ویکیول د لارج سایز په وجه باندې نیوکلیس چې کوم دی فوش شوی وي پوسټ مین دکه دی نه یعنی اجې کوم دی دکه شوی وي چېرته سایډ ته هغه په سایډ باندې راغلی وي د دې ویکیول د سایز د وجې نه دلته کې ویکیول غټ وي نو د هغې په وجه باندې نیوکلیس چې کوم دی دا په سایډ باندې وي نو دا زموږ سره د پلانټ نیوکلیس دی د نیوکلیس دی د چا د پلانټ نو په انیمل سیل کې چې کوم نیوکلیس دی هغه وي په سنټر باندې په پلانټ سیل کې چې کوم نیوکلیس وي هغه وي په سایډ باندې یو ډیفرنس بل دا شو چې په انیمل سیل کې چې کوم نیوکلیس وي هغه وي په سنټر باندې په انیمل سیل کې چې کوم نیوکلیس وي هغه وي په سایډ باندې نیکسٹ ارګانیلیز چې کوم سره دا کلوروپلاست there is no chloroplast in an animal cell په انیمل سیل کې کلوروپلاست نه وي کلوروپلاست دا ارګانیلی په انیمل سیل کې absent وي That is why it cannot prepare its own food. ولی د دې په وجه باندې ارګانیزم چې کوم دی انیملز چې کوم دی هغه خپل خوراک په خپل باندې نشي تیارولی they can't prepare mean تیار کرنا چې دی نشي تیارولی its own food خپل خوراک په خپل باندې یعنی کلوروپلاست چې کوم دی په دې کې د نوې کلوروفیل او د دې کلوروفیل په وجه باندې پلانټس چې کوم دی هغه ځان خپل خوراک
په خپل باندې تیارول شي او چونکې په انیمل سیل کې دا ابسنټ وي نو ځکه چې کوم نه انیملز خپل خوراک خپل فوډ ځان په خپل باندې نشي تیارولای د خپل فوډ اخلي د نور ارګانیزم نه د پلانټ نه د نور انیملز نه chloroplast containing chlorophyll pigment is present to make food chloroplast چې کوم نه پای کې chlorophyll وي chlorophyll pigment وي چې د هغه په وجه باندې پلانټ چې کوم نه خپل خوراک په خپل باندې تیارولای شي بل ډیفرنس دا شو چې chloroplast چې کوم نه په انیمل سیل کې ابسنټ دی chloroplast په انیمل سیل کې there is no chloroplast in animal cell په انیمل سیل کې chloroplast ابسنټ دی او په پلانټ سیل کې chloroplast شته بل ډیفرنس دا شو next vacuole many small vacuole are present for storing food water and waste material مونږ وایو vacuole زموږ سره یو storage organ دی یعنی دا water waste etc دا چې کوم دی زموږ سره waste product چې کوم دی دا store کوي وس زموږ سره په انیمل سیل کې دا vacuole چې کوم دی دا واړه وي او زیات وي vacuole سوي واړه وي او زیات وي په سایز کې سمال وي په نمبر کې نیومرس وي یعنی مين دا زموږ سره واړه وي او زیات وي vacuole many small vacuoles are present for storing food water and waste materials many small vacuoles are present many means زیات small واړه vacuole are present واړه vacuole چې کوم دی په انیمل سیل یادې دا خبره مونږ چا کوو د انیمل سیل نو په انیمل سیل کې چې کوم دی واړه small vacuole چې کوم دی هغه پریزنټ دي او په پلانټ سیل کې a single large vacuole is full of water to maintain the shape of the cell په پلانټ سیل کې زموږ سره vacuole سوي په پلانټ سیل کې یو vacuole وي او غټ وي په پلانټ سیل کې vacuole چې کوم دی هغه یو وي ٹھیک شو there is one vacuole and large دلته کې د vacuole چې کوم دی په پلانټ سیل کې صرف یو وي او د هغې سایز چې کوم دی هغه څه وي غټ وي په انیمل سیل کې vacuole زیات وي په سایز کې واړه وي vacuole function سره دا storage of different material for example water food waste material دا چې کوم دی څه کوي store کوي نو په انیمل سیل کې vacuole چې کوم دی دا واړه وي او ډیر وي په پلانټ سیل کې vacuole چې کوم دی هغه یو وي او غټ وي ٹھیک شو دا زموږ چې کوم دی ډیفرنسز د پلانټ او د انیمل سیل په منځ کې that's enough for today thank you